السلام علیکم ملک صاحب. وعلیکم السلام. ملک صاحب څنګه یې؟ خیر دی؟ شکر دی الحمدلله. برابر یې؟ څنګه را پیښ شو جی؟ بس ملک صاحب، مونږ واورېدلو یاره چې تاسو چې کوم دی د لور رشته کول غواړئ. ښه جی، بالکل تاسو صحیح اورېدلی دی، دا خو د ورکولو شیز دی، او بلکه خو رشته ملاویږي نو ضرور. نو بس ملک صاحب، بس خبره دې په ګل بدل اورې، بس زوی مې ډاکټر دی او ښه مو وګورئ، ښه مزیدار لکه داسې څه خبره نشته، خمیدار سرکاري ډاکټر دی او چې څه قسمه مسله هم وي نو تاسو ویلی شئ. لکه ډاکټر دی، دا صحیح خبره ده، لکه تاسو ښه خبره کوئ چې ښه کور کې رشته وشي، دا ډېره ښه خبره ده. خو به هر حال مونږ به کور کې ساله کوو که نه، مونږ به خپل لورنم ته پوس وکړو او بل مونږ به تاسو ته به اطلاع درکړو انشاءالله. بالکل سوچ پې وکړئ ملک صاحب، دا خو ستاسو لکه غټه خبره یې، سوچ کول پکار یې، سوچ پې وکړئ، سلام مشوره پې وکړئ. ٹھیک شو جی، ٹھیک شو جی، السلام علیکم، اللہ پامان. ملک سے ما اوردلی تاسو خپل نور رشتہ کول غواړي؟ جی بالکل، تاسو صحیح اوردلی دی، او چې ښه کور کې رشتہ وشي نو ډیره ښه خبره ده. ملک صاحب، زه هم انجینیر دی او زه اته بارته انجینیر، او تاسو ته ښه رشتہ ملاو نشي او ډیره ښه چې موږ په دوه د خیر وکړو. ګوره تاسو خو صحیح خبره وکړه، ښه کور سره چې ښه کور والا سره چې رشته وشي نو دا ډېره ښه خبره ده، مونږ لور به پکې خوشحاله. خو به هر حال مونږ به پې سوچ کوو کور کې، به زه ساله کوم پې، که مونږ چېرته کې اګرو شو په دې باندې نو زه به تاسو ته اطلاع درکړم. زه صحیح تاسو پې سوچ وکړې، خو زه ته وایم چې لکه دینه ښه رشته تاسو ته ملاو نه شي، ځکه چې پر پوره کلي کې چې کم دی که نه، دا بس یو انجینیر مونږ کلي کې شته. بس دا زه ملک صاحب مونږ درنه ځو، او تاسو پې ښه سوچ وکړې بیا مونږ ته ووایه. یارو څنګه چل دا ملک اکبر صاحب؟ الحمدلله شکر ده. ډیره زیاته دی افسوس خبره ده، ټول کلی تا د لور د رشتې نه خبر شوی چې ته کول غواړې، خو یار دی خبر نه دی. اصل کې څه درته وایم یاره، نو یارو اصل ما اس صرف ویلو چې یاره لور رشته کول غواړم، او دغه د اوس ټول کلی راچلیږي یار رشته کول غواړي، رشته کول غواړي. بس زه هم ورته وایم چې یاره مونږ پیسه لا وکړو لکه دغه وکړو که نه، خو بہرحال ګورو که چېرته ښه غوندې رشته میلاو شوه، ما ته مو کم نه ده میلاو شو، یار چې تاته مې ویلي. اکبره یارو څه دی خوښه ده؟ دا مې زوی دی، لور سره یونیورسٹی کې ده، یو بل ښه پېژني، ما او د تم ښه دوستانه ده، بچپن کې هم ښه تیره شوي ده. نو څه دی خیال دی چې که دا دوستي مونږ په رشتې کې بدله کړو نو څنګه؟ ستا څه خوښه ده؟ یاره دا خو مطلب ډېره ښه خبره ده چې دوستانه په رشتې کې بدله شي، خو بہرحال سوچ به پہ کول غواړي که نه، لکه دا غټې فیصلې دي، دا خو سوچ سمجھ سره دا فیصلې کېږي. زه به لور سره کور والا سره خبره وکړم، که مونږ پکچر ته اګری شو نو ډېره ښه خبره ده چې دوستانه په رشتې کې بدل. ګوره یارو، ګوره چې خفه مې نه کې، ښه سوچ پې وکړه، بیا به ماته رابطه ور سره وکړي، صحیح شو؟ او زه درنه ورځم، ځکه ما هم کارونه مارونه دي، صحیح شو؟ صحیح ده، صحیح ده، سو ورتلی شو، ٹھیک شو جی، ٹھیک شو. وعلیکم السلام. خیر ملک صاحب، څنګه چل دی؟ ملک صاحب اوریدلی مې لور رشته کې؟ یاره سر رسې ډېر خلک لاړو راغو، حقیقت ته یار او کول غواړم خو اوس نه، دو دې مهینې بعد. بالکل بالکل ملک صاحب، دا خبره دې په ګل بدله. نو بس څنګه دې خوښه ده ملک صاحب؟ دا زوی مې دی، دا نر ځوان زوی مې دی، اورې یقین وکړه، یو پمپ دی پیټرول پمپ، او په دویم باندې کار روان کړ. یا لکه حقیقت وې نه، لکه پیټرول پمپ خپل دی. یا لکه نو څنګه ملک صاحب؟ بس زه خو یم چې بس دوای خیر به وکړو، دو مهینې بعد نه، بس سبا یې کوه. ښه خو کالی کمیټه ای روړه شا بزر کوه رشته زید. بس دغه رنګ دغه رنګ ملک صاحب، دا خوله راته زیړه کا، غلط شو میا، دا خوله راته غوړه کا، بس چې بس کار د خیره کیږي. زر مټه ای روړه شا بالکا، ښه خو ځکه اوس ښه په دې ټیم. څنګه بیا څنګه دا رشته دې خوښه شوه که نه؟ یاره پلارا کاغذ صدر پوش لور سره مو رشتہ کړی وړه رمن مې کړی پاسا کړی نه پاسا. دا ملک صاحب ورته تا عام سړی ښکاري، زه خو خو کسانو ته د انکار کړی، شکر باد تا دی چې کم دې هاو کو دا پوسا صحیح ده. بس په دې باندې ګزاره کړه، شاباله کړه، پاسې خو خو ګزر راش تر راش.